حامدا ومصليا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. دا سورة هجر 94 آیات نوالا 99 آیات پوری اور دا 99 نمبر آیات دا سورہ ہجر مبارک آخری آیات. سورہ ہجر مبارک بنن ختم شی دی پسی بیا انشاءاللہ سورہ نحل شروع شی. فاصدع بما تؤمر دا دی آیات کریمہ دا نزول نمخ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرام چیو منز بے پپٹکو تلاوت بے پپٹکو چاہتا چی بے دعوت ورکاو دعوت بے یو دو کسانو تا پپٹ ورکاو زکر دا مشرکینو دا ایزا دا تکالیف و خطرو صحابہ باندی ظلم کو تکلیف ورساو. دا آیات چی نازل شو دی آیات کی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائل چی محبوبا فاصدع بما تؤمر تا تا چی دا کم شی حکم شوی دا بس آغا اس بخکارا کڑا ظاہراً یہ کڑا منظم پخکارا کڑا تلاوتم پخکارا کڑا دعوت چی چاہت اور کیم یہ پخکارا کڑا دا مشرکینو فروا مکڑا دا مشرکینو دا طرفنا اللہ والعزت تعالی رکافیم فرمائی. فاصدع بما تؤمر محبوبا پخکار سر وعور وکنا آغسا بما تؤمر چتاتی حکم شویدا یعنی دعوتم پخکار ورک و خلقوتا منظم پخکار کڑا تلاوتم پخکار کڑکنا. فاصدع محبوبا پخکار باندی اورول کڑکنا بما تؤمر اغس جتاتی حکم شویدکنا. وأعرض عن المشركين
محبوب د مشرکینو فروا مساتا فروا مکړکنا یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس محبوبا تا ته چې نازل شوی دی کنا دا بخار سرکړه بلغ ما انزل الیک تا ته چې نازل شوی دی دا بخار سر ظاهری کلم خلقو ته ورسوکنا والله يعصمك من الناس محبوب د دې مشرکینو د تکالیف او ضرر نه بدی الله بچ کوي کنه دا آیات چې را نازل شو والله يعصمك من الناس د دین مخکې به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې صحابه کرام به تور حفاظت رسول الله سره وو چې دا آیات را نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته چټي ورکړه چې زما د حفاظت ذمہواری الله واخیست واعرض عن المشرکین محبوب د مشرکین فروا مساتکنا انا کفیناک المستهزئین محبوب زکافی متعال رکنا المستهزئین دغه خلقو د طرف نه چې هغه ټوک چکړی تا پسې خاند تا پسې ستاو د قرآن د اسلام مذاق اړوي دغوی د طرف نه زدر لره کافیه مکنا غبزران سما دا مکه مکرمه کې د دې خنداګانو ټوکو مشران چولې ډران 15 کسان دا د دې مذاق او د ټوکو خنداګانو مشرانو دی 15 بنور کشرانم راجمع کول رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن پسې به خندل الله ول د دې د طرف نظر در تکافیم یو ځل داسې چلو شو دا 15 واړه ډران د دې مذاق وړول ولا دا خانه کعبه باندې راتاویدو داسې طواف خپل مشرکانه طرز باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو جبريل لاغی ویل یا رسول الله دا د مذاق خنداګانو لیډران خدا دی طواف کی دی دا فلانه ده رسول الله ویل آو جبريل اشاره ورته تباش ویل دا فلانه ده آو جبريل اشاره ورته هغه هلاک شو 15 واره با یک وخت د جبريل په اشاره باندې خدای هلاک کړو نو ځکه الله فرمایل چې انا کفیناک المستهزئین محبوب دغه ټوکی کوونکی خندا کوونکی خلق چې دی د دوی د طرف نه ز تعالی را کافیه ما ولا ټول هلاک کړو کنه دا کم خلق دی چې دا ټوکی کړي مذاق وړاوي الذين داغ خلق يجعلون مع الله إلها آخر چې د خدای سره نور معبودان شریک جوړ کړي دي کنه بوتان یا الله ما سره شریکان جوړ کړي دي فسوف يعلمون دا الله دم کې ورکړه چې زرد چې دوی تبا فتح لګي کنه دا الله دم کې ورکړه ډېر زر به دوی ته فتح لګي بیا بدر کې خدای تبا کو ها
محبوبہ بتقاضائے بشریت محبوبہ تم انسان د انسان فطرت دادا مزاج دادا چی بل څوک مخالفت کړي د خلاف څه خبرې کړي یا پس خاندي مذاق اڑاوي یا منسوبي ورته جوړوي غیر اختیاری تور د انسان زړه تنگ شي پریشان شي نو محبوبه ما تفتد چستا زړه تنګي محبوبه د هغه خبرو نه چې دوی وایي کنه چې ستا خلاف وایي ځکه مشرکین مکه به ویل چې شاعر مجنون کاهن کله به ویل چې محمد عربي چې کوم دا شاعر دا قرآن اشعار دی کله به ویل چې محمد عربي پاگل دلی و نیدا او قرآن دلی و نو خبر دی کل بیویل چی دا کاہن دا قرآن کانت دا کل بیویل چی دا ساحر دا قرآن جاتو دا کنا محبوب دا سی خبرو نستاسن مبارک رتنگ شی اس دا دی لفار اللہ رسول اللہ تا علاج خود لید چې مخالفین چې ستا خلاف کمی خبرې کړي دا غنا فطری تور غیر اختیاری تور ستا اړه تنګ شي او محبوبه د دې علاج در خیم علاج دا ده چې فسبح بحمد ربک د خپل رب تسبیح وایا سره د خپل رب د تعریفونو نه یعنی دا وایه چې سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وکن من الساجدین او شد سجده کوونکو نه یعنی منستزور ورک حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې بس تکلیف راغی د مشرکینو د طرف نه یا خبرې به د رسول الله خلاف تبادر الى الصلاة رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم منصرف تا جلدی اکڑا یعنی چه چا دا خبرو نا تنگ شی یو بندستا مخالفت کری بس دا دی علاج دادا تا ذکر تا عبادت تا زور ورکڑ تخبل رب تا متوجیشا اغسر مقابلہ مکر تا مقابلہ مکر تا صبر اکڑا خپل رب طرف ته متوجه شه بیا الله وای هغه ما تفرید ته تماشا کړه چې استا مخالف ز څنګه رانیس ان بطش ربک شدید محبوب استا رب رانی ول ډیر سخت ان اخذه علیم شدید زما رانی ول الله وای دردناکوم دی او سختوم دی کنه او کته مقابله کړي زدی هیر یما نو بیا غزت تا تا پریدم اللہ وی بیا تور سر معلوم وا فرمائی ولقد نعلمو تحقیق سر محبوبا منتفت دکنا انک یضیق صدرک محبوبا چستال مبارک تنگی کنا بتقاضائی بشریت باندی غیر اختیاری تور کنا بما یقولون دغه خبرو په وجه چې دا مشرکین یکمی کړي کنا چې دوی څه وایي ستا خلاف کله در تفاقل وایي کنا لیونی در توای کنا دیوانا جو کہتے ہو تم مجھ کو سر محفل دیوانا جو کہتے ہو تم مجھ کو سر محفل اتنا تو بتا دیجئے میں کس کا ہو دیوانا میں کس کا ہو دیوانا
ته چې ما ته پاگل وایې مجلس کې نو دومره راته ووایه چې زه د چا پاگل یم کنه. جناب رسول الله فرمایي چې د خدای ذکر دومره کړئ خدای دومره یادوئ چې خلق درته پاگل وایي کنه. نن سبا که قرآن بیانوي که ذکر کړي د دین مشاغل دی کنا خلق درته پاگل وایي چې مړه دوی ته وګوره خلق سپوږمۍ ته ورسېدلو دوی له هغه قرآن ده هغه ذکر ده هغه مونځ ده کنه دنیا ترقي وکړه لاړ سپوږمۍ ته ورسېدل کنه. او سپوږمۍ والو ته پس خیدلو والا تاسو ته زدا وایما چې پرتګن سوړې سوړې راوړ پرتګن سوړې سوړې راوړ چار سوړ دی ګندم خندا راځي ټول دنیا فدی مبتلا کړی ده خدای ته نه هر کړی ده کنه. سپوږمۍ ته ورسېدې انوار ته ورسېدې نور مخلوق ده سپوږمۍ مخلوق ته رسېدای نشي چلو چې ورسېدې څه وشو کنه. هغه ذات ته ځان ورسوه چې هغه د سپوږمۍ خالق ده د نور خالق ده د اوو اسمانونو خالق ده د اوو ځمکو خالق ده ستام خالق ده کنه. خلق الانسان من نطفه فاذا هو خصيم مبين. و انسان د یو قطره اوبونه می پیدا کړې اوس بیا ته زما کارونو کې کنه چون چرا کړې سپوږمۍ فرید انور فرید ستوري فريدا مال ځانا ورسوا چې زستا شمه ټول کائنات ستا دي چې زستا شمه زستا ناراض شمه سپوږمۍ در کنار اسمانونه وواړه در کنار عرش عظیم تبدي ورسوا مکنه. رحمان بابا فرمای چې فیو قدم تر عرش پورې رسي چې فیو قدم تر عرش پورې رسي مال دل در رفتار د درویشان. مطلب د دې شعر دا ده چې دا یو قدم فنفس او په خواهش باندې کېدا خپل نفسیات خپل خواهشات دباو کدا قدم پہ کېدا دی بل قدم سره به عرش ته ورسېږي یعنی الله به دومره درجه درکړي کنه جنت کې چې د عرش نه به هم اوچتی کنه. هر چلان دی خپل وجود تر خپل قدم کړي هر چلان دی خپل وجود تر خپل قدم کړي هر چلان دی تر قدم شي اسمان ساده چې خپل نفس خواهش د قدم نه لاندې کړي کنه عرش بوم ستا د قدم نه لاندې شي اسمان لا فکت صد کنه اخو به ستا د قدم نه لاندې غوښه دې په غوښه ښځې ترکاري دې کما خوښه کنه. ولقد نعلم تحقیق محبوب ما تفتدا انك يضيق صدرك چې فطری تور کنا غیر اختیاری تور تنگی گستاسنا مبارک نر مبارک بما یقولون دغه خبرونه چې دا مشرکین استاشان کی بیانوي
یا د قرآن گستاخی کړي کنا محبوب علاج دادا د دشمن د تکلیفنا د حاسدانو د حسدنا من شر حاسد اذا حسد خاص کر اغا حاسد چکل دی حسد کی راشی د حاسدانو د حسدنا د دشمن د تکالیفونا محبوب یو وظیفه در خیمه یو نسخه در خیمه تدیت متوجیشا فسبح بحمد ربک محبوب د خپل رب پاکی بیان ہوا سر د خپل رب د تعریفونونا یعنی داوایا چه سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم ذکر تا متوجه شکنا وکم من الساجدین محبوب د سجدہ کون کیوں نا یعنی منز کنا منست متوجه شکنا چی ذکر کرے او منز کرے کہ ہر چمرہ حاسدین ہر چمرہ دشمناستا خلاف منصوبی جوڑوی کنا اللہ و انا کفیناک المستازئین دغوی منصوبی بزور ختم کرم کنا وعبد ربک دا دا سورہ حجر آخری آیاتا وعبد ربک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خطاب دا برائی راست ہو لوری تا توایم انگوری تیواور در حقیقت ہر یو بندہ تا دا خطاب دا دخپل رب عبادت ہو بندہ دخپل رب عبادت تر کم وقت صرف در رمضان میاش کی ہاں صرف اغا وقت کی چی بتا باندی تکلیف راش دا غم وقت کی زما عبادت کرا دا غم وقت کی ما تا متوجه شی او چی خوشحالی وی در کرا بیا دو پروی غگوی اس عبادت کر تر کم وقت با زما عبادت کرے وعبد ربک دخپل رب عبادت کرکنا تر کم وقت کنا حتی تر آغا وقت فوری حتی مانا اس وقت تک تر آغا وقت فوری یأتیک الیقین چتا تراش آغا یقینی خبر دا آغا یقینی خبر اترات لو پوری کنا دا خپل رب خبر عبادت کرا یقینی خبرت سشیدہ یقینی شیط سشیدہ آغا مرگ دا کنا دا مرگ نا خدای حتی یأتیک الموت موت لفظ خدای پری خدای موت تا خدای کم لفظ راور یقین حتی یأتیک الموت یا انوائی بلکہ حتی یأتیک الیقین چتا تا یقینی خبر یقینی شیراش ذکر موت یقینی دا آدم نوالا تر دے دم پوری یو زمانہ کی چاہم دا انکار ندا کرائی چیزا بنا مڑکے گا او کہ انکار کرے چیزا نموڑ کے گم چی بیا موت ورطر آغلے دا اسرائیل ورطر آغلے دا بیا دانا دیویل اسرائیل تا چیزا تا سر نظمک دا چوک ویلے شی چی اسرائیل نا زا پا مخدی خشا زا مرگ نغوارم دا چا ویلی دی چوکی ویلے شی بلزے قرآن کریم فرمائی میدان حشر کے با مشرکین اوائی چه من خود قیامت ورزی تا دروغ ویل چه قیامت نشتا خو آغا دا مرگ وقت چه کل زمون شروع شو زمون تفتح اولگی دا چه واقعی قیامت شتا وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ مالک یوم الدین دین مانا دا جزا ورز دا قیامت
وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين من دا قیامت ورځ ته دروغ ویل چې قیامت نشتا بیا ژوند نشتا حتى أتانا اليقين تر دې پورې چې مونږ ته یقیني شی راغی مرګ د مرګ وخت کې مونږ محسوس کړ چې قیامت شته کنه نو مرګ ته ځکه خدای یقیني ویل چې دا یقیني ده یقیني به راځي کنه تحقیقي شی ده څوک نه ترې نه انکار کړای شي نه چا کړی ده وعبد ربک او محبوبا او بنده د خپل رب عبادت کړه حتا یاتیک الیقین تر هغه وخت پورې چې تا ته مرګ راځي کنه مولانا فرمایي چې اندرین راه می تراشو می خراش اندرین راه می تراشو می خراش تا دمی آخر دمی فارغ مباش تا دمی آخر دمی غافل مباش دی عبادت کی خپل ذات اتراشا لکت چی چاکو راواله ارا راواله لرگئی داسی پیتراشه لرگئی چی داسی دمر موٹا لرگئی وی تی اتراشی آغا داسی نرم پاتشی دی عبادت کی ریاضت کی خپل ځان داسې اتراشه کنا ځان پکې ویلې کړه لکه برب چې ویلې کی پنور باندې تر آخری وقت تر مرګ پورې د عبادت نه مغافل کېږه وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بنده تمې پیدا کړی عبادت نور می ټول دی پیدا کړی ستا خدمت واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين